شمتله سیګل د غره لمنه ده خرابه مزکه و نو غواړم چې دغه تل خیره زراعت پکې پاری وکم چې وشه وکړم یا لیروګان یا توریان خواري کوم ان شاء الله په هنده کې بل خیره سره بیا بل زل کراغلې که ژوند باقی و دغه خرابه زی به تاسو وګورئ چې نو دغه لپاره کوشش کوم چې دا ځای آباد کړم او یو شی پکې وکړم او دا ځای ښکلا لپاره د ځای دغه خطوب لپاره زحمت غواړي نو زحمت کاږو. سیګل دغه ځای کې تاسو ته معلومه وه دوه درې میاشتې مخکې چې دا ډېر یو قوي دښته وه او ډېر د تیږو نه ډک دښته وه چې تقریبا په دوه میاشتو کې دغه تاسې ولیده او تاسو ته پته وه بهتر معلومه تاسې راتللی ما څخه ما په یو کلنګ یو ویلچه باندې همت وکړ نو دغه تاسې اوس ګورئ حاصله ګورئ اوس پیاز پکې شته ده هوږه پکې شته شفتله پکې شته هر ترکاری پکې شته ده نو بهتر خبره دا ده چې هر چا ته همت پکار ده د وزګارتیا په وخت کې چې هر څوک همت وکړي که هر کاری زونه سختي چې همت وکړي ان شاء الله هغه تر سره رسوي نو په هر کار کې همت پکار ده تاسو ولیدله اوس نو ثمره ګورئ ان شاء الله دغه تاسو سره زه خبره کوم خپله پټوي پټوي سرته راغلی استئ تاسو وګورئ نامه خو دا چې څه یو حاصل پکې ولاړ ده.